بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم او وخت مو په خیر نن پنځشنبه دا د روان مریز کال د زمری ولسم او د 2013 میلادي کال د اگست دویمه په سر کې د څو مهمو خبرونو سره ټی سیاسي ګوندونه یې په میخ او نال دواړو وهي فعلا در اختیار ما هست و ما باید عمل بکنیم به او اینمی قانونی هست که باید احزاب بالای از این کار میکنن در زمانش باید در اختیار ما قرار میدادن مطابق قضی پیش میرفتیم تسلیم شوی داعشیان خوندی توب خو خلق محاکمه غواری و بعدا هم در اون ساحایی که به دست ما بود اوش رو زکات جمع میشد یک کلشنکو بود دیگه میگفتون دیگه کدام سلای سقیله قوی ما نداشت برای من هم از دلم کده است مرد خودخ برده و کده بود 22 روز ما شمال خدا جان رو ندید است او در ترکیه و امریکا هایی که ترینگلی شوی دا خبری ټولګه په هممهاله توګه په آریانا نیوز آریانا او دغه راز ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. سیاسي ګوندونه له یوې خوا د ټاکنیز نظام د بدلون او د ګوندونو د ونډې په یقیني کېدو ټینګار کوي، له بلې خوا یې زیاتره غړي د خپلواکو کاندیدانو په توګه ګڼ شمېر سیالیو ته درولي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي د ټولو کاندیدانو 90% کاندیدان په سیاسي ډلو پورې تړلي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسون لخوا په اعلان شوي نوملړ کې د سیاسي او ګوندي رهبرانو زامن او د ګوندونو غړي د خپلواکو کاندیدانو په توګه راوتلي، خو د ګوندونو له ادراسه د ټاکنیز نظام د بدلون غوښتنه هم کوي. سیاسي ډلې او ګوندونه د ټاکنو له خپلواک کمیسون څخه د رای ورکوونکو په بایومیتریک او آن په ټاکنیز نظام کې د ګوندونو د ونډې په یقیني کولو ټینګار کوي، خو په مجموع کې د ټولو کاندیدانو اووه په سلو کې د سیاسي ګوندونو لخوا معرفي شوي دي. جنبش اسلامي 15 د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي 9، حزب وحدت اسلامي 8 او جمعیت اسلامي 8 رسمي کاندیدان درولي. ما خواسته های اعضا برمان هیچ مهم نیست، به خاطر این مهم نیست که در آخر روز قانونی که فعلا در اختیار ما هست و ما باید عمل بکنیم به او اینمی قانونی هست که باید احزاب برای از این کار میکنن در زمانش باید در اختیار ما قرار میدادن مطابق قضی پیش میرفتیم. ده هم دی گوندونو د رهبران زمان او یا هم دو گوندونو مهم غړي بیا د خپلواک کاندیدانو په توګه هم ولاړ دي. خدا چې گوندونه څه غواړي، آیا د عملی کېدو وړ دي؟ موارد را که موضوع تغییر نظام انتخاباتی هست این خیلی ناوخت است و اصلا هیچ امکان نداره در این موقع اساس. د سیاسي ګوندونو او جریانونو رهبران ادعا کوي چې د ټاکنو لپاره د خلکو د نوملیکنې اعلان شوې شمېرې له مبالغې ډکې دي، خو د ټاکنو د خپلواک کمیسون مسؤلین بیا د خپلو چارو په شفافیت ټینګار کوي. د ټاکنو خپلواک کمیسون مسؤلین وایي د رای ورکوونکو د بایومیټریک کولو لپاره یې تیاری نیولی چې د ټاکنو په نیټه اغیز ونه کړي. د کمیسون مسؤلین وایي له سیاسي ګوندونو سره د رای ورکوونکو د بایومیټریک په پروسه خبرې کوي. په دې وروستیو کې سیاسي ډلو د ټاکنو له خپلواک کمیسون څخه غوښتي چې د ولسي جرګې د ټاکنو په ورځ رای ورکوونکي باید بایومیټریک شي، چې ولسمشریزې ټاکنې په بایومیټریک سیستم ترسره شي. کمیسون او سیاسي ډلې په دغه طرحه خبرې کوي. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي دوی تیار دي چې رای ورکوونکي بایومیټریک کړي. کمپانی ها گفت که اگر همین امروز قرار داد شد و این مقدر وسایل ما میاریم، ما تضمین میخواستیم، تضمینی که به خاطر از این فردا خدا نخواسته این سیستم ها خراب میشه در روز انتخابات جوابگویش کی خواد بود. سوالای تخنیکی بیشتری ما داشتیم، آیا ما اونجا پرسان کردیم که تعهد پول از این یونما میته، احزاب محترم میته، حکومت میته، پولیش از زیر کی ده ای وقت بر ما تعهد میکنه؟ د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون د دارالانشا پخوانی رئیس وای چې امام محمد وریماچ وای چې د بایومیټریک د لوړ لګښت پروسه ډیر وخته اړتیا لري. استفاده از تکنولوژی در یک عجله خاص را که ما ممکن که موارد تدارکاتیش خیلی وقتگیر و زمانگیر است و همچنان مطالعات مشخصات خود تکنولوژی هم زمانگیر است و بعد دوباره آموزش کارمندایی که میان در ساحات ایر استفاده میکنه هم زمانگیر است و چی برسه بعد ما دوباره ترتیب لیست رای دهنده ها را به شکل از سر از آغاز بکنیم و از تمام افغانستان تمام هموطنان گرامی را بخواهیم که
بیاین شما اثر به شکل بایومتریک. د ټاکنو څارونکو بنسټونه هم د سیاسي ګوندونو دغه غوښتنه په اوس وخت کې د عملي کېدو وړ نه ګڼي او وایي که سیاسي ګوندونه پرې ټینګار وکړي نو ښایي ټاکنې بحران شي. استفاده هر نوع وسیلې ټکنالوژي بر انتخابات پیشرو په باور ما و به اساس ارزیابی ما ممکن نیست و این میتونه یک چالش ایجاد کنه و میتونه انتخابات به بحران ببره. ټاکل شوی چې د ولسی جرګې او ولایتي شوراګانو ټاکنې د روان کال د تلې په 28مه ترسره شي، خو ناامنیو او جګړو سر له اوسه د ټاکنو په پروسه سیوری غوړولی دی. جوزجان کې حکومت ته تسلیم شوي داعشیان وایي د سوریې له داعش سره یې هیڅ ډول اړیکې نه درلودې. دوی وایي له خلکو د عشر او زکات راټولولو له لارې وسلې او مهمات رانیول. تسلیم شوي داعشیان له حکومته غواړي چې له دوی سره په خپلو ژمنو ودرېږي او عادی ژوند ته په راستنېدو کې پرې رحم وکړي. له بلې خوا د سیمې اوسیدونکي وایي داعش پرې سخت ظلمونه کړي دي. دوی وایي که تسلیم شوي داعشیان محاکمه نه شي دوی به وسلې ته لاس کړي. دولت ته تسلیم شوي داعشیان په دوی کې یو شمیر د کم عمر هلکان دي چې د جوزجان په درزاب او قشتېپه ولسوالیو کې جګړه کوله. مولوی حبیب رحمان چې په شمال کې د داعش عمومي قمندان و وایي چې د سوریې له داعش سره یې اړیکې نه درلودې. تجهیزات ما تنها یک پیکا بود و کلاشنکوب بود. همی بود قبلا قاری حکمت الله و یک در امارت یک گروپ قوی داشت و اصلا هم تجهیزات قاری حکمت الله بود و بعدا هم در اون ساحه‌ای که به دست ما بود اوش رو زکات جمع می شد یک کلاشنکو بود. دیگه می گفتیم دیگه کدام سلای سقیله قوی ما نداشت. مفتی نعمت بل داعشی و چې څو کاله مخکې له سلګونو کسانو سره د سولې له بهیر سره یو ځای شوی و، خو په دې وروستیو کې د داعش سنګر تود ساتلی و. دی له حکومت څخه غواړي چې په خپلو ژمنو ودرېږي او دوی عادي ژوند ته پرېږدي. در سابق یک سلسله کبکاسی های مثلا از طرف خود دولت یا شد یا بعضی کسای به خاطر اغراض شخصی خود میتو توهین یا تحقیر کردن او جلوگیری نشد. اگر بازم دولت ایتو مشکلات بیاره در تنگنا قرار بده او را آینده را هیچ کس تضمین کرده نمیتونه و پیش بینی کرده نمیتونه. د کم عمر هلکان چې له داعشیانو سره په یوه سنګر کې وو وایي چې د خپلو داعشي ښوونکو له خوا یې دیني او جګړیزې روزنې ترلاسه کړې دي. عبدالحمید بل د کم عمر هلک دی چې له داعش سره ملګری شوی وو. دی وایي چې د روزنې پر مهال یې یو لاس پرې شوی. د جوزجان ولی وایي چې د داعش وسلوالو له تسلیمېدو سره به په درزاب او قشتېپه کې امنیت ښه شي او د زده کوونکو لپاره به ښوونځي پرانستل شي. امیدوار هستم که با آمدن شما بیشتر از 10,000 فامیلی که از درزاب قشتېپه آواره هستن بر خانه ایشان پس بگردن. امیدوار هستم که من بعد دروازه بیش از 50 باب مکتب برای اطفال نازنین ما باز شود. قواره ما خوسته ای کن دازده لگه دیگری کرده در این ندادیم ما نو روز ما در همی چا بیدیم خود یک خدا بود ما امرای ما دستای ما دستان زدگی بود خدای ما زنجیر زورانه بود و برای ما نمو زیلم کده است مرا تا کدوخ برده و کده بود 22 روز ما شمال خدا جانه ندیده است شمال خدا جان نیست او انا میداد که ما تارد کنم 35 لک روپی از ما طلب کده بود زدم او 2 لک روپی برشی دادم. په همدې وخت کې د درزاب او قشتېپه ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې داعشیانو پرې ناوړه ظلمونه کړي دي او عدالت ته د تسلیم شوو داعشیانو د راوستو غوښتنه کوي. د ملي دفاع وزارت مسؤلین وایي سیاسي رهبري له وسلوالو مخالفینو سره د سولې د خبرو په جدي هڅه دي. د دفاع وزارت مسؤلین وایي دوی د سیاسي رهبرۍ پریکړو ته درناوی کوي او ښایي ډېر ژر به افغانان د دویم اوربند شاهدان هم وي. نور حال د اسلام حجاب په رپورټ کې. د افغانستان د ملي دفاع وزیر طارق شاه بهرامي د جنرال محمد قاسم فهیم د نظامی پوهنتون څخه د فارغ شویو افسرانو ته د خبرو پر مهال وویل چې د حکومت د سیاسیونو لخوا د سولې پالیسۍ پر مخ روانه دی او ډیر ژر به هیواد کې د اوربند دوهم پړاو هم پیل شي.
پالیسی دولت افغانستان ای است که با تمام قوت برنامه صلح را دنبال میکنه و انشالله ما با مرحله دوم آتش بس خود رفتیم و انشالله با نظر داشته دیپلماسی فعالی که وجود داره انشالله اگه خواست خدا باشه ما با امی تلاشای صلح جویانه دولت افغانستان و زعامت سیاسی افغانستان که داره به صلح دائمی و باثبات برسیم. نوموړي د خپلو خبرو پر مهال وویل چې د ټاکنو ملي پروسه به نږدې نوې ورځې وروسته ترسره شي او ملي اردو به د دغه ملي پروسې د امنیت تامین لپاره پوره چمتووالی ولري. رول و نقش اردو د ای است که فقط ما دو وظیفه داریم، یکی که تامین امنیتی پروسه ملی ما و دومی که من حیث یک شهروند رای خود را به کسی که ما میخوایم که نمی کاندید مورد نظر ماست بدیم. اردوی ملی حقی را نداره که از یک کاندید مشخص حمایت بکنه و یا کمپاین بکنه. نوموړي همداراز په نوي فارغ شویو افسرانو غږ وکړ چې د تل په څیر د خپلو خلکو او خاورې د ساتنې لپاره تیار اوسي. نوموړي زیاتوي چې امنیتي ځواکونه په ټولو پروسو کې بې طرفه دي او د خپلو خلکو د امنیت تامین ته د تیارسۍ په حالت کې باید اوسي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون د لسو کاندیدانو نومونه له وروستي نوملړ څخه لرې کړي دي. مسؤلین وایي د شپږو کاندیدانو پر وړاندې اخطاریا بیانې وړاندې کړې دي او کله دې وروسته پرې اسناد وموندل شي چې جدي سرغړونې کوي نو له لست څخه به وایستل شي. تر اوسه معلومه نه ده چې له نوملړ څخه ایستل شوي کسان څوک دي، خو ښایي ژر په ډاګه شي. تقریبا تمام دوسیه ها بررسیش تکمیل شده، روند تصمیم گیری از یک شب و روز به این طرف ادامه داره. دیشب تا 12 شب کار کردیم و تا همین اکنون که ما کار میکردیم محصولی از این خدمت تان به عرض میرسانم. 10 نفر حذف داریم، 13 نفر اخطار عادی داریم، 5 نفر اخطار جدی داریم، 5 نفر توصیه داریم و 21 مورد شکایتی رد شده داریم. در مجموع حدود 54 دوسیه یا دوسیه‌ای که مربوط به 54 شخص میشد طی مراحل شد، تصمیم گیری شده و از این میان حدود بیشتر از 100 شکایت در حقیقت در برگنده بیشتر از 100 شکایت بوده که تکمیل شده، پروسش طی مراحل شد. د افغان ترک ښوونځیو د زدهکوونکو والدینو کمیټې یو ځل بیا حکومت ته خبرداری ورکړ چې د ښوونځیو پر خلاف د دسیسو مخه ونیسي. دوی په شبرغان کې د افغان ترکو په ښوونځي د پولیسو برید له قوانینو ښکاره سرغړونه بولي. وایي حکومت باید دغه سرغړونه جدي وڅیړي. په همدې وخت کې په بلخ ولایت کې هم د افغان ترک د ښوونځیو زدهکوونکو د کمیټې غړو د مرکزي شورا له غوښتنو ملاتړ وښود. د افغان ترک ښوونځیو د زده کوونکو د والدینو د کمیټې غړو د اعتراض خیمه د 1215 اویا ورځو په تیریدو لا هم ولاړه ده. د دوی غوښتنه لا هم نه ده منل شوې. نن یې غوښتل چې د افغان ترک ښوونځیو څخه د ترکیې سفارت پخوا لاریون وکړي، خو ناامنیو له ویرې ونه توانېدل. از معارف برتر افغانستان حمایت میکنیم، یک کشور دیگه سفیرش ما را متهم به کار سیاسی و تروریستی میکند. آیا ما هم حکومت داریم یا نداریم که حقوق ما را بازخواست کنه؟ په همدې حال کې د کانکور په ازموینه کې د افغان ترک ښوونځیو 99 په سلو کې فارغان لوړو تحصیلي موسسو ته کامیاب شي. نو د دغو ښوونځیو څخه د ملاتړو روحیه لا پیاوړې شوې ده. مکتب کې برای ما اول نمره کل افغانستان تولید میکنه، او رسمی هم میگیری؟ به هیچ وجه اجازه نیست. تخمینه چې دا ځل د کانکور په ازموینه کې لومړی شوي په افغان ترک لیسه کې زده کړې کړې وي. تخمینه وایي چې خپله هڅه او د افغان ترک ښوونکو زیار دواړه یو ځای شول او دا یې دغه غوره منزل ته ورسوله. قسمی که میفهمین مکاتب ما زیاد در جنجال هستند فعلا، میخوایم مدیریت تغییر بتن بعض مکتبا را بسته بسازن که به نظرم بسیار جای قابل تاسف است. د افغانستان ترک ښوونځي له 23 کلونو راهیسې په افغانستان کې فعال دي. په ترکیه کې د ناکامۍ کودتا وروسته د ترکیې هیواد د دغو ښوونځیو چارې دولتي بنسټ ته وسپارلې، چې دلته یې د زده کوونکو د والدینو او شاګردانو غبرګونونه راوپارول.
بیا هم خراغلاز دا هم سولان بحرانی خبرونه. ترکیه وای د امریکا لخوا پر دو ترکی وزیرانو د بندیزونو د لګولو پر وړاندې به عکس العمل څرګند کړي. امریکا وروسته تر هغې د ترکیې د کورنیو چارو او عدلیې پر وزیرانو بندیزونه ولګول چې انقره د نظربند امریکایي پادری له خوشي کولو انکار وکړ. 50 کلن اندریو برانسون چې په 2016 میلادي کال کې په ترکیه کې زندانی شو او له تیرې اونۍ راهیسې په کور کې نظربند دی. پر دې امریکایي پادری تور دی چې له هغو ډلو سره همکاري کړې ده چې په ترکیه کې دوه کاله وړاندې د پوځي کودتا ناکامه هڅه وکړه. د ترکیې د عدلیې وزیر عبدالحمید ګل پر ځان د امریکا د بندیزونو په اړه ویلي دای په متحده ایالاتو او یا بل کوم هیواد کې یوه پیسه هم نه لري. د ترکیې د کورنیو چارو وزیر سلیمان سویلو د حکومت مخالف فتح الله ګولین ته په اشاره په خپل ټویټر لیکلی دی، موږ په امریکا کې یو ملکیت لرو چې هلته یې پرې نږدو او اخلو یې. د ترکیې ولسمشر پیشنهاد کړی دی چې پادری اندریو برانسن با په امریکا کې د میشت فتح الله د سپارلو په بدل کې خوشی کړي. امریکا د ولسمشر اردوغان دا پیشنهاد رد کړی دی. د ایران مرکز تهران ته نږدې د دوهمې شپې لپاره هم د خلکو مظاهرو دوام وکړ. دا اعتراضونه په ایران کې د مخ په زیاتېدونکو اقتصادي ستونزو په عکس العمل کې پیل شوي دي. پر ټولنیزو شبکو په خپرو شویو ویډیوګانو کې ښکاري چې د تهران په کرج ولسوالۍ کې خلک سړکونو ته راوتلي دي او د اخوندانو د نظام د لرې کېدو شعارونه ورکوي. دغه راز په یوې بله ویډیو کې خلکو مرګ پر دیکتاتور شعار ورکوي چې په ظاهره اشاره مذهبي مشر آیت الله علي خامنهای ته ده. تر دې مخکې هم په تهران او یو شمېر نورو ښارونو کې سلګونه کسانو د وروستیو اقتصادي ستونزو له امله مظاهرې کړي دي. د خبرونو دوام ګورو. په داسې حال کې چې په پکتیا ولایت کې د ډېرې مودې راهیسې د دې ولایت اوسیدونکي د پروژو د نه پلي کېدو او یا هم د کون حالات شکایت کوي. دا ځل په دغه ولایت کې څو پروژې په ټپه درېدلې دي چې د چارواکو په وینا د بیا پیل لپاره یې هڅې روانې دي. په پکتیا کې د هغو پروژو کارونه لا نه دي پیل شوي چې ولسمشر یې دوې میاشتې وړاندې پرانیسته وکړه. د پکتیا یو شمېر اوسیدونکي وایي حکومت د نور خلک نه تیر باسي. ګردي زورمت لویه لاره صنعتي پارک د مامورینو ښارګوټی د امنی قمندانۍ لپاره نوې ودانۍ او د مچلغو بند هغه پروژې دي چې دوه میاشتې وړاندې په پکتیا کې ولسمشر محمد اشرف غنی پرانیسته وکړه، خو کارونه یې لا هم نه دي پیل شوي. د پکتیا د ولایتي شورا غړي او یو شمېر اوسیدونکي وایي ولایتي اداره دې نور خلک تش په وادو نه تیر باسي او د رغنیزو پروژو کارونه دې عملي پیل کړي. په ژمي کې په پکتیا کې هیڅ نوه پروژه که امنیتي مشکل وي او که نه وي، د هوا له کبله چې په پکتیا موسم ډېر یخ دی هیڅ نه کېږي. د ابادولو پروژې یعنې که چیرې د پلان ترتیبولو تخنیکي چارې وي دا په مخ لاړ شي، مګر په عملي توګه د پروژو تطبیقول یا کړنه یې پکتیا کې په ژمي کې مشکله ده. پروژې لکه د مچلغو بند، زرمت سړک، د برېښنا ویش، همداسې نورې ودانۍ وي، خو تر اوسه هېڅ درک نه لګېږي. تر اوسه پورې هېڅ کار نه ده شروع سوی. دوی بېلابېلې بهانې کوي په کومه ځای کې چې امن شته هلته هم کار نه ده شروع سوی. د پکتیا والی شمیم خان کټوازی بیا د ځینو پروژو تخنیکي او امنیتي ستونزې یادوي او وایي چې په نږدې ورځو کې به د ګردیز زورمت سړک او له جانېخېلو تر څمکنیو ولسوالۍ پورې د غځېدلي سړک د جوړولو چارې پیل کړي. په راتلونکي اونۍ کې به د احمد خېلو عارف سړک چارې عملا پیل شي. اسفالت سړک ته او بودیجه ورته منظوره او کمپنۍ مالم پیل شي. په راتلونکي لسو ورځو کې د جانخېلو د څمکنیو سړک او د ګردیز ښار الکوي سړک یو برخه یې هغه به اعلان ته انشاءالله لاړ شي او هڅه مو دا ده چې په راتلونکو لسو ورځو کې د زورمت په سړک باندې عملا کار پیل. د پکتیا ولایتي شورا غړي او خلک په داسې حال کې د رغنیزو پروژو له ولاړو چارو شکایت کوي چې د ځینو لویو اداسو کلونه یوازې د بنسټ ډبره ایښودل کېږي. د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بی یو امریکایي ډالر او یو افغانۍ شل پوله، یو یورو درې اتیا افغانۍ اتیا پوله، د اماراتو یو درهم نولس افغانۍ پنځه پنځوس پوله،
زر ایرانی تومان و افغانی زر پاکستانی کلداری 1500 افغانی و زر هندی کلداری 1500 افغانی. پاریان نیوز که در هوا در حالات و اٹکل در کل مخی سوا کابل که المرده در تودوخ الوڑ درجه 15 درش تیتا شل، هرات که المرده در تودوخ الوڑ درجه 5 درش تیتا شل، مزار شریف که المرده در تودوخ الوڑ درجه 1 درش تیتا توش، حدیث جلال آباد که المرده در تودوخ الوڑ درجه 2 سلوک تیتا نهوشت، کندهار که آسمان شین در تودوخ الوڑ درجه 9 درش تیتا درویش و غزنی که هم المرده در تودوخ الوڑ درجه 4 درش تیتا یتلس. پا آریانا که خبرونه پای ترسو.